اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما سوار ڈاٹ کام ګرانو او خوګو کتن کو زم ساسو کوربا عدنان باشا کتن کو د اختر دوه مورز دا خلق لګیا دے خپل خوشالیانی مانزی اختر مانزی مونږ دا ټیم موجود یو د منګورې په فزاګټ پارک کې چرته چې دا حیوانات د ګډ ګډ نه د موږ د ګډ ګډ نه خلق راغله دے دل کې خپل اختر هغه خوشالیانی مانزی او دل کې لګیا دی د سواد د سین دی خوبونه خوندونه اخلي د خلکو سره به خبرې اترې کوو چې د سواد موسم څنګه دی او په سواد کې هغو اختر څومره انجای کو او څومره خوندونه ترې واخیستل. زما شاهد زمان یوسفزی نوم دی او د پېښور سره تعلق ساتمه او نن د اختر زموږ خوالته چونکه په بله ورځ اختر و دلته دې خلکو د حکومت سره کړی دی او موږ د شاهبودین صاحب سره کړی و نو نن زموږ درېیمه ورځ ده د دوی دویمه ورځ نه راغلي وي دلته مونږ راشه د سوات لږ نظارې به وګورو او مزه به واخلو او اختر به انجای کړو. تاسو دې اختر مبارک شي او ټول قوم نه ټول ملک ته سو اوسیدونکو چې کم دي دا غو دې اختر مبارک شي. ګڼه تاسو نه او دا کال پکاري او دا خو مونږ لپاره څه نوي خبره نه ده او دې لپاره مونږ خبر پوره انتظامات کړی دي د مونږ سواچ سونو پولیس دا غو چټیانی منسوخ دي چټیانی دا غو نشته ټول په ډیوټي باندې ولاړ دي او د دې خلکو رهنمایي هم کوي د دې سکیورټي بندوبست هم کوي د لپاره روډونه هم کولاو هي او لګیا دي لپاره ډیوټیانی کوي. زمانم اکبر علی بابا خیل دے او بونیر خیدر سره تعلق لرم. الحمدللہ څنګه چې ټولی دنیا ته پترا چې سواد په دې دنیا جنت ته او مونږ ډیر خوشاله یو چې په سواد کې دوباره امن راغې او زه به د وسنی حکومت شکریا ادا کوم چې الحمدللہ نن کا خوشحالی ده او خلک راضی دلته انجوای کوي نو زه هغه به مونږ د دې حکومت شکریا ادا کو او د الله پاک رحم دی ومانی چې اختر خو مونږ ماشاءالله ډیر ښه تیر کو. ما سره ټول کزن راغلی دی طارق ته اکرام مختار ولایت او منصور مونږ راغلی یو چیلی خراوسته او کلیل کې ښه لال کو او نیم غوخه پاتر ان شاء الله اوس پیدا کو اوس پیدا ګټ ترالو دلته بل انجای کو ان شاء الله. نو ماشاء الله د سواد ملګرو کم مینوال چې راغلی دی ته ډېر بخښنه نظر ګورولې چې مونږ دلته نو راغلی اندازې بخکل نه وای کنه نو مونږ ته ډېر دی ته بخښنه نظر ګورو. ماشاء الله اختر خو ډېر خپل انجای مونږ ډېر خپل وکړه او بل موسم هم داسې ډېر زیات ښکلی دی ماشاءالله په سواد کې او زمونږ ځکه خو بهرحال ګرمي ډېره زیاته خو مونږ دلته د ملګرو سره مشوره وکړه مونږ سواد ته چکر ته جو سواد موسم هم ښه دی ماشاءالله خلک هم ښکلي خلک دي. زه بس ویم خو تاسو چې راځئ نورو ملګرو ته به زه کوم چې سعودي عرب کې کوم ملګري دي هغوی ته شپېشل سلام ویم او د اختر مبارکي ویم او لکه سواد دپاره لکه سواد ښایسته ځای دی چکر دپاره نه بس انجوای کوو راسې رالو په چکر باندې ملګري دي را سره. سواد ته په چکر راو زما ته ولانم دی او بل مرګ حماد دی
بابد وراغلی بابد وراغلی څنګه لګی د سواد موسم د سواد د خسته نظر در باندې څنګه لګی سویل غواړي سواد ماش لړ خسته علاقه موسم ډیر برابر دی خلک بار بار صفات کوي بار بار ول خلک راځي ته دې شکریا ادا کوم تاسو چې راځي تاسو ډیر شکریا ادا کوم تر دې څنګه تیر کو الحمدلله اختر خطر شو ماشاءالله جی خوی الحمدلله خو خیر خیریت تیر شو زمانم عزیز الله د باجوړی وسیدم بس د خپل مرګرو سره غلی اختر الحمدلله ډیر خو مزیدار تیر شو او پارکم ډیر مزیدار ده خو بس نه پکې د جمعه کې د بو سیستم شته انا جمعه د خاص مزه نشته نور سره په کار راځي جمعه هم خصې کلی شي څنګه د نور پارک خپل لري نو بس زه ټولو مینوال ټولو اوریدونکو کتونکو له مبارکي ورکوم او ټولو ته دا پیغام ورکوم چې بس خپل اختر په خوشحالي سره تیر کړو پزول خرچیم ډیرونه کې او د خپل ځان او د خپل چاپیچل د مرګرو خیال وساتي چار صدا کې هو ډیره زیاته ګرمي و 46 کې چلیدا دلته موسم نارمل ډیر خوله موسم دی وای نو ټول مینوال ته اختر مبارک شه ټول ته وایم په زمونږ طرفه ټول پښتنو رونو ته د اختر ډیر ډیر مبارکي او ډیر زبردست لوکیشن دی او ډیر زبردست ماحول دی او بس خلک ملک ډیر زیات راغلي د اختر ورځې دی رشته ډیر زیات روټونو موټونو بندي